ودریدو دلته جنگونه هډونوم نه اخلي. اوه د ودریدو دلته جنگونه هډونوم نه اخلي او د ختمې دو نه حق مرګونه هډونوم نه اخلي. اوه ډاکټر صاحب بیا د ودریدو دلته جنگونه هډونوم نه اخلي او د ختمې دو نه حق مرګونه هډونوم نه اخلي. او پسرلی چرته دی زمونږ اوږد خزان راغلی. پسرلی چرته دی زمونږ اوږد خزان راغلی او د ورکېدو سپېره بادونه هډونوم نه اخلي. مهرباني راستي د ورکه او نیتونه تور دي. راستي د ورکه او نیتونه تور دي ځکه زمونږ د وختونه تور دي. مننه. راستي د ورکه او نیتونه تور دي او ځکه زمونږ د وختونه تور دي. او هر چاته وایي فقط ستا یمه چې هر چا ته وایي فقط ستا یمه چې لا داسې خلکو زمونږ زړونه تور دي. ډېر خیرونه یو ځل بیا. هر چا ته وایي فقط ستا یمه چې لا داسې خلکو زمونږ زړونه تور دي. و علمبردار د دیانت شو هغه علمبردار د دیانت شو هغه د چا چې خپل کاروبارونه تور دي. انګازې ټي وي ګرانو کتونکو السلام علیکم. د خپل کوربا کیس افریدی نیک هیلې او احترامات قبول کو. پروگرام د ادبی بهیر او په ادبی بهیر کې تاسو ته دا علم دی چې مونږ د تاسو لپاره ډیر خسته خسته شاعران روړو او د هغوی لږه غوندې پیژندګلو هم تاسو سره کیږي او د هغوی کلمونه هم تاسو اورئ. نن هم چې کوم دی زموږ سره ډیر محترم ډاکټر منظور مستر صاحب موجود دی هغه کلامونه به هم اورو او د هغه سره به لږې غوندې خبرې هم کوو. نو څنګه خوښه ده څو ډاکټر صاحب سره سلام کلام کوو پس د هغې به چې کوم دی بیا نورې خبرې کوي. ډاکټر صاحب پروګرام ادبي بهیر کې ته ستړي مشي کوم په خیر راغلی. ډېره مننه کې صاحب تاسو د ابیجان سمر صاحب او انګازي ټیم د ټولو یو جهان مننه. زمونږ پروګرام د ادبی بهیر په ادبی بهیر کې مونږ راولو داسې ښایسته ښایسته ادیبان شاعران او د هغو سره چې کوم دی لنډه غوندې پیژندګلو هم کوو بیا چې کوم دی د هغه کلمونه هم پکې اورو. نو دا راته وایي چې تاسو د کومې علاقې سره تعلق دی او تر دا دمه چې کوم دی تاسو تعلیم کوم ځای ته رسولی دی؟ زما بنیادی تعلق د ټیډي بازار نوی آبادی جمرود ضلع خیبر سره دی او تعلیم ما د پی ایچ ڈی پورې د چکم تعلیم دی ډیګری دغه ما چین نه کړې بیا هغې نه پس چکم پوسټ ډاکټریټ دی په انټرنیشنل ریلیشنس یعنی بین الاقوامی تعلقات هغه ما امریکا نه کړې او نن سبا په انټرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد کې د پروفیسر په توګه باندې و د ډیپارټمنټ رئیس یعنی چیرمین په توګه خپلې ذمہواری هغه تر سره کوم. ډاکټر صاحب د تعلیم سره سره د ډاکټرۍ سره سره چې کوم دی تاسو په ادبي دنیا کې هم قدم اخی دی. په ادبي دنیا کې تاسو مزل شروع کړی دی غزل لیکو شاعری کوو. نو آیا تر دې دمه پورې تاسو داسې مواد شته چې هغه کتابي شکل کې چاپ شوي وي؟ کیس لالا ادب سره پښتو ژبې سره هغه ما بچپن نه مینه وه د سکول دور نه په دې کې څه نه څه ادبي ناستې پاستې هغه مونږ کړي په مشاعرو کې شریکت بلکې تاسو هم په هغه وخت کې موجود وو چې په مشاعرو کې مونږ شریکېدو. نو ما یوه شعري ټولګه د پرلت په نوم باندې دوه کاله مخکې چاپ شوې ده او اوس هم چې کله وخت ملاویږي نو داسې سماد ګډ لیکل چې دي هغه پښتو شاعري یا ادب په میدان کې کوو. او ما یو بل شیرو ټولګه چې هغه هم تیار او ان شاء الله زر تر زر وي هغه هم چاپ شي او عوام د ولس لاسونو ته ورسي ان شاء الله. ان شاء الله کلام وی اوري د ملګری کوم دي مخامخ ما ضرور. دا یو کلام دی ارشاد مطلع عرض د چې پرون دې کړي وا پلار جبا پرون دې کړې وه پلار جبا او نن دې بدل کړه دلدار جبا. پرون دې کړې وه پلار جبا او نن دې بدل کړه دلدار جبا
چې د نصاب او کاروبار جبه شي چې د نصاب او کاروبار جبه شي شي بختور او مالدار جبه وا ډیر خو یو ځل بیا دا شعر بیا چې د نصاب او کاروبار جبه شي شي بختور او مالدار جبه او چې خپل وګړي هم نه کاروي چخپل وګړی هم نه کاروي هغه په جبو کې شي خوار جبا مننه او زبد دعا تبد دعا کوزا زبد دعا تبد دعا کوزا خدای خدای حق د بیمار جبا مننه او نشم کولای د چا حسی صفات نشم کولای د چا حسی صفات زما په خوله کې د خوددار جبا وا بیا د شیر بیا د شیر بیا نشم کولای د چا حسی صفات زما په خوله کې د خوددار جبا او د ډیرو ډیرو حکمتونو ډکا او د ډیرو ستونزو زمواره جبا وا ډیر خیرونه ډیر مننه مهرباني او دستر ګرب کې دی بیا واړه والا دستر گو رب که دی بیا وارا ولا و دغا ما کارا و ناکارا جبا واو دا شیر بیا ویا دستر گو رب که دی بیا وارا ولا دغا ما کارا و ناکارا جبا و سوک دا دربار پوری ورسوی سوک کسیب سوک دا دربار پوری ورسوی رسوی سوک پک تردار جبا سوک دا دربار پوری ورسوی رسوی سوک پک تردار جبا او سرګندوی د هر چا خاو ناخه سرګندوی د هر چا خاو ناخه د شخصیت هر یو هنداره جبا ډیر خو ربانی او یو غر په یو او بل په بل غرولې داسې خو نه کوي سوکیاره جبا وا ډیر خو ډیر بیا بیا یو غر په یو او بل په بل غرولې او داسې خو نه کوي سوکیاره جبا جبا ډیر خو سمره د خور کړ په لس کې نفرت سمره د خور کړ په لس کې نفرت نور سنباله کا سالاره جبا وا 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 دوباره سمره دی خور کړو په ولس کې نفرت او نور سنباله کا سالاره جبا او اخر هم زړه دی درنه تور به میشي وا وا اخر هم زړه دی درنه تور به میشي چې ویاوې داسې بیواره جبا ربانی و یاره خبره بس د مینې او سو یاره خبره بس د مینې او سو را سره وکه په کالاره جبا او ته چې غزل لیکې مستره پکې ته چې غزل لیکې مستره پکې پښتو به نور شي بایداره جبا مننه ته چې غزل لیکې مستره پکې پښتو به نور شي بایداره جبا مهرباني مهرباني ډېر ښکلی کلام و امید دی چې زموږ ګرانو کتونکو ډېر زیات خوښ کړی هم وي خو ډاکټر صاحب لکه زموږ خو داسې شاعران هم شته چې هغو لکه تعلیم په لحاظ باندې ډېر کمزوري دي که نه دا پرلت ټکی چې تاسو خوښ کړی دی نو د دې په معنی باندې هم که دغو پوه شي چې پرلت څه معنی لري دغه چې کوم لغوي معنی ده نو دا په پښتو کې ناستې ته وایو بیا خاص کر داسې ناسته چې هغه خپې دواړې بلتې وهل چې موږ په مقامي لهجه کې ورته وایو هغې ته ویي خو ده بیا چې کوم اصطلاحي معنی هغه درنه پښتو کې ورته درنه وایي یا انګریزي کې ورته سیټ ان وایي ټیک شوه چې کوم د مختلف سیاسي تنظیمونه سیاسي ګوندونه یا مختلف خلک هغه خپلو مطالباتو د منلو لپاره چې کوم واکداران وي یا واکدار اداري وي هغو مخو ته یې کوي چې هغه یو ځای کینی که هغه یوې ګنټې دوو ګنټو ناسته وي که هغه د ورځو دوو ورځو ناسته وي او که هغه ډېره وي نو دې ته وایي نو دغه نامه چې ویله ما خوښه کړې ده هغه په وجه دی چې زه دا ګڼم چې کومه شاعري ده په دې کې هغه چې کوم په معاشره کې په زموږ په ټولنه کې چې کوم خرابتیا ده یا کوم داسې ستونزې دي مشکلات دي یا کم قانون په لحاظ سره د انصاف په حواله سره یا د واکدارانو د روایو په لحاظ سره یا موږ چې کوم پښتنو کوم داسې خویونه دي چې هغه تربوروالي ده هغه کمای کول دي اختلاف ساتل دي په بغیر څه وجه نه نو دغه ټول خبرې هغه د شعر په ژبه باندې په کې ذکر شوي دي نو ځکه ولا دغه نما ما د پرلت یعنی درنې خوښه درنې خوښه کړه ډېره مننه دې خوشحاله شي یو بل کلام ته د
خلق گوتی نیسی چه بل کلام اورو خا دبل کلام مطلع چه راستی دوره که او نیتون تور دی واه وای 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 خا دیر خا دیر خا راستی دوره که او نیتون تور دی زکه زمونگا دا وقتون تور دی دیر خا دکتر صاحب دیر خا منانا راستی دوره که او نیتون تور دی او زکه زمونگا دا وقتون تور دی و هر چا تا وای فقط ستای مچه آها هر چا تا وای فقط ستای مچه هر چا تا وای فقط ستای مچه لاداس خلکو زمونگ زړونه تور دی های های ډیر خیرونه خیرونه یو ځل بیا هر چا تا وای فقط ستای مچه لاداس خلکو زمونگ زړونه تور دی و علمبردار د دیانت شو هغه آها علمبردار د دیانت شو هغه د چا چې خپل کارو برونه تور دی ډیر خو ډاکټر صاحب ډیر خو علمبردار د دیانت شو هغه د چا چې خپل کارو برونه تور دی او راوریدلی پر ناتر سه بارود وا راوریدلی پر ناتر سه راوریدلی پر ناتر سه بارود دلته کې غرونه چینارونه تور دی اوه مننه ډیر خو بیا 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 راوریدلی پر ناتر سه بارود دلته کې غرونه چینارونه تور دی او د مسلسلو بمبارو په سبب د مسلسلو بمبارو په سبب زمونږ یاقوت زمرد لالونه تور دی ډیر خو ډاکټر صاحب ډیر خو ډیر خو له شهر د مسلسلو بمبارو په سبب زمونږ یاقوت زمرد لالونه تور دی او ځنې کارونه پوټه روان دي زنی کارونا اپوٹھا روان دی زکا چه زنی کردارونا تور دی دیر خوا بیا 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 زنی کارونا اپوٹھا روان دی زکا چه زنی کردارونا تور دی و کلی تزا مستر نور نشی کلی تزا کلی تزا مستر نور نشی دلتا لوگو باند خارونا تور دی وا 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 دوباره جیده دوباره کلی تزا مستر نور نشی او دلته لوگو باندې خارونه تور دی ډیر خو ډیر خو کلایمیټ چینج ډیر خو کلام ډیر خو کلام ماحولیات کتونکو څنګه کلام ور باندې څنګه ولګې دو فاندې وو مزه وو کنه نه نه ډاکټر صاحب برګه زم نه ناشته هغه نه نو کلام نه مورو خبرې مې سره کوو کنه لګي خبرې خو مورو کنه کنه شابسه منم ها ډاکټر صاحب د شیر لیکلو سره سره تاسو بل صنف څه لیکل کوو کنه نثر کې یا پاغه کې ډراما افسانه نثر چې هغه ما خوښیږي بیا پاغه کې چې کم سیډنیز مضمونونه یعنی تحقیقي کم مضمونونه یا کم تا آرټیکلز وی هغه او وسره وسره چې کم افسانه دمه ما خوښیږي او وسره چې کم سفرنامې دي ما په دې هغه باندې څنګه څه لیک هم کړی دی و ان شاء الله چې مناسب وخت او مناسب مکمل اوشي نو هغه ز چاپ د مرحله نه تیروم چې کم ان شاء الله کخیر وي په پښتو کې چې کوم سفرنامې دي نو هغه باندې ما څنګه شروع هم کړی دا نو زما زیات توجه او زیات رجحان دی تر نو ګران اوریدونکو په تمه دي یو کلام بل اوري نو بیا ان شاء الله چې کوم دا مطلع چې د ودریدو دلته جنگونه هډونوم نه اخلي واه د ودریدو دلته جنگونه هډونوم نه اخلي او د ختمې دو نه حق مرګونه هډونوم نه اخلي واه واه ډاکټر صاحب بیا د ودریدو دلته جنگونه هډونوم نه اخلي او د ختمې دو نه حق مرګونه هډونوم نه اخلي او پسرلې چرته د زمونږ اوغت خزان راغله آه پسرلې چرته د زمونږ غت خزان راغله او د ورکه دوست پیر بادونه هډونوم نه اخلي ربانی پسرلای چرته د زمونږ غت خزان راغله او د ورکه دوست پیر بادونه هډونوم نه اخلي او په حسرتونو مبدل شو د نصیب لوبه ده وا وا په حسرتونو مبدل شو د نصیب لوبه ده او چشي پورا د ارمانونه هډونوم نه اخلي ډیر مننه کوم او تالا ترغا په غم ککړ د خفګانونو نه ډک آه تالا ترغا په غم ککړ د خفګانونو نه ډک د بدلې دو مناسبونه هډونوم نه مهرباني د شیر بیا تالا ترغا په غم ککړ د خفګانونو نه ډک او د بدلې دو مناسبونه هډونوم نه اخلي او چرته چیزونو مخنیوي مو پازغو شوی دی وا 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 چرته چیزو نه مخنیوي مو پازغو شوی دی په استقبال زمون ګلونه هډونوم نه ډیر خو ډاکټر صاحب مننه چرته چیزو
نو مخنیوی مو پازغو شوای ده او په استقبال زمون ګلونه هډو نوم نه اخلي او سکر دارونه دی معلوم مونږ ته د ظلم په نوم. واه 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 سکر دارونه دی معلوم مونږ ته د ظلم په نوم او سنه معلوم دی کردارونه هډو نوم نه اخلي. ډیر ښه ډاکټر صاحب. دا شیر بیا سکر دارونه دی معلوم مونږ ته د ظلم په نوم او سنه معلوم دی کردارونه هډو نوم نه اخلي. او داسې خو نه ده د مستر نه چرته هیر بشي سه. واه که صاحب داسې خو نه ده د مستر نه چرته هیر بشي سه ستا ورته یاد دي ټول ظلمونه هډو نوم نه اخلي. مننه. خوشحاله اوسي اباد. اخر اخر کې ګران کتونکي چې کوم دي په انتظار دي چې موږ ته کوم ښکلی پیغام هم راکوي. زما خو ټول اولس ته ټول مینهوالو ته دا پیغام دی چې چېرته مې مینه محبت مثبت سوچ او څه هم چې مونږ کولی شو خپل ټولنه دپاره نو هغه مونږ وکړو. خپل چې کوم خدمات دی هغه مونږ وړاندې کړو که هغه په هر میدان کې وي او چې کوم یو مثبت اقدام وي د هغې دپاره مونږ کوشش وکړو او منفي سوچ چې دی هغه په مثبت سوچ باندې ختمول. ډاکټر صاحب ډېره زیاته مننه دی کوو. خوشحاله باد اوسې چې تاسو زموږ سره دومره ډېرې خوږې ښکلې خبرې مو کړې او ډېر ښکلي کلامونه هم چې کوم دی تاسو نه مونږ واورېدل ګرانو کتونکو هم ترې خوند واخیستو او دغسې به انشاءالله ملګرو د تاسو سره یو ځل بیا نور شاعران هم معرفي کوو. تر هغه وخته غواړي کیسه فریده اجازت د الله په امان.